چاچم پدی دریو کارونو عمل اوکو زنواما نبی علیہ السلام فرمائی دا جنتی سڑے دے. اول نمبر من اکل طیبن چی دا رزق حلال بنیادی خبر چی اقبل رزق حلال کی نونی حلال ای حرام نخوری اول خبر چی دی اقبل رزق پاک. حدیث مبارک کے راضی وی یو سڑے بد بیت اللہ نا گیر چا پیر گرزی دا کعبی نا او آوازو نا بکی او ناری با وخی چی اللہ ما معاف کا اللہ ما اللہ وی زبای نا معاف کو زکا چی دا دا پا گیڑا کی با حرام پراتی او پا وجود با ام حرام اغسطی نئی قبلوں دا دعا چی پا گیڑا کی حرام دی او پا وجودی کپڑی حرام اغسطی دی او دن دا حرام دی او دی وی اللہ مو بخ نئی بخم. نو اول عمل من اکل طیبن چی یو سڑی رزق حلال کی نونائی پاک خورائی لگ دی خو حلال دی گٹ دی لگی خو حلال دی باس دا بنیادی خبر دا دا گورے غٹ اثر پری باسی بیا بچی نہ حافظان کی بیا بچی علماء کی گی نا خاندان کی بیا حفاظ و علماء نرا رسی جی کل دا سڑی رزق حلال دی. او دویم خبر وعمل وعمل فی سنت او اغز ما پا سنت باندی عمل کی رزق حلال وی او زما پا سنت باندی عمل کی چی ہر کار کی نو اغا پا سنت طریقہ باندی کی چی ردا کار کوما دا دی کار سنت طریقہ سوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دی کار سنت طریقہ سخو دلی. نو اول چی رزق حلال یو دویم چی عمل دا سنت مطابق ہر عمل چی کئی پا سنت طریقے کی دریم وامن الناس بوائقہو او دریم خبر ادا دا چی خلق دا تکلیف نا پا امن کش چال تکلیف نا ورک رزق حلال او پا سنت و عمل او دا لاس سوکم پا تکلیف کی نئی. نبی علیہ السلام فرمائی دا سڑے جنتی سڑے دے دے جنت تلاڑ چی دا درے کارو نہ دکی وی نن مونگ نہ سمر خلق تکلیف کی دے نن تاسو گو رہے دا گاونڈی نہ گاونڈی سمر فا تکلیف کی سمر پا مصیبت کے گاونڈی دا گاونڈی دا لاسا انخطے دے. علماء وائی چی کل یو سڑے خپل عبادی دنگی او پا گاونڈی سو رے کی گی نو دے بتی نا اجازت علی دا دا گاونڈی حق دے. نن سڑے پا دی پی کر کے دے کل ابا پیسے بیلاوی گی چی عبادی دنگ کم چی دا گاونڈی کور خراب کم پا دی پی کر کے پور یو سڑے وی زخ سڑیم کو بد سڑیم دا پا تبا سنگ سڑی تا لگی چی زخ سڑے یما کا بد سڑے ہم سنگ مما تا پتہ لگی. نبی علیہ السلام فرمائی دے دی دا گاونڈی خبری دا زان پا بارکی وولی مخامخ نا دے دی معلومات او کی چی دا پا بارکی گاونڈی سا خبری کئی کہ گاونڈی خلقو توی چی دا خسڑے دے نو دے بخسڑے او کہ گاونڈی دیوی چی دا بد سڑے دے نو نبی علیہ السلام فرمائی دا بد سڑے. یو بزرگ بارکی رازی دا آغا گاونڈی وو اگر گاونڈی کور خرسو دا بزرگ تینا خبر شو چی دے دا کور خرسی ور اگر پسی وی تو کور خرسی وی آو وی دا دی سمرا قیمت تی وی دمرا اکا طول قیمت رواغس دخپل جیبا واغی گاونڈی لے ورکوی دا والا پا دی زان لزرورت سر کا خدا کور دی مخرسو دا پیسی اسی والا اگر وی ولی ویستا دا کور نما نفع غستی رستا بیٹک پا ما استعمال کردی استا دا دیوال سوری با ما استعمال کردی نو دا مناسب زنگر نما نو دا دی کور نما نفع غستی دا نو تا دا پیسی اسی والاو دا کور مخرسا وستا پا ما حق جوڑی دو زکمی دا پیسی درک نن مونگوائی ما سر با کل پیسی کی گی چی دا گاونڈی دا دی زینا روز ختوم او دا کوری پا خپل کور کی را دندکو وَأَمِنَ النَّاسُ بَوَائِقَهُ نبی علیہ السلام فرمائی درے ما خبر دادا چی ددن گاونڈی پا تکلیف کی نوی خلق ددن پا تکلیف کی نوی او ددن طول خلق پا آرام او پا راحت کی وی